السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، انتهائي قدر منو محترم مسلمان ورنو د قرآن کریم متعلق بنن یو څو خبرې کوم خپلو مسلمانانو ته، چونکه زموږ معاملات داسې دي چې موږ قرآن ډېر کم راخلو، د قرآن سره م ډېره کمه مینه ده، د قرآن تلاوت نه کوو. داسې خلک شته چې د رمضان نه پس به قرآن نه راغستې، په کورونو کې په قرآنونو باندې دوړې پرتې دي او موږ د قرآن کریم تلاوت نه کوو. یو مشهوره قصه ده، زه به تاسو ته بیان کمه. وای مولوی صاحب غل دی، دا مشهوره قصه ده. یو کلی ته یو عالم راغلی و، نو په هغه کلي کې یو کور والا میلمه کو، روټۍ والا تیاره کړه. چې کله یې روټۍ وخوړه، نو ښځه راغله د کور او خپلې پیسې هلته وکتې، پیسې نه وې. نو دې ښځې خپل خاوند ته ووي پیسې تا سره دي. هغه ورته وی نه، د دواړو دا شک راغی چې دا پیسې به دې مولوی صاحب پټې کړي. مختصر دا ده چې مولوی صاحب سره ډیر وخت تعلق خراب شو، چې یاره دا خو مولوی صاحب د پیسې اوچتې کړي دي. بیا داسې وشو چې یو ځلې مولوی صاحب ته ووي چې داسې زموږ پیسې اوچتې شوي دي او ورکې دي. او مولوی صاحب ورته ووي وي دا پیسې پرتې وي، ما لیدلې وي، خو ما راواغستې او د هوا د وجې نه اخوا دېخوا تللې، نو ما په قرآن کې کېښودې. نو که تاسو هغه خپل قرآن وګورئ، نو پیسې به تاسو ته میلو شي. د دې مطلب دا دی چې موږ قرآن نه راخلو او قرآن ته لاس نه کوو، د قرآن سره تعلق او مینه نه ساتو. قرآن کریم تلاوت دومره د فائدې کار دی چې انسان اعمال نامم د نیکونه ډکوي، آخرت ولم ښایسته کوي، دنیا ولم ښایسته کوي، د سکون دی پکې، راحت دی ورکې. ابو امامه رضی الله تعالی عنه وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، مسلم کې دی دا حدیث، اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. قرآن لولی ځکه دا قرآن به د قیامت پورې سفارش کوي. دا خبره یاد ساتئ، قرآن کریم سورة المعارج کې او سورة العبس کې الله فرمایي، دا خپل خپلوان به تختی، دا ښځه به د سړي نه تختی، دا بچی، دا قرآن به زموږ په کار راځي. نواس ابن سمعان وی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا هم د صحیح مسلم حدیث دی، وایي د قیامت په ورځ به دا قرآن راوستلی شي او هغه خلک چې د قرآن سره تعلق ساتي، قرآن باندې عمل کوي، د قرآن تلاوت کې، هغوی به هم راوستلی شي. سورة البقره او سورة آل عمران به د دې خلکو نه مخکې روان وي او الله ته به سفارش کوي د څه خبرې د دې خلکو، ځکه دوی د قرآن سره مینه ساتلې ده. قرآن کریم د الله ناشنا عجیبه او ښایسته کتاب دی. مونږ ولې دا هیر کړی دی او سیټته کړی هم دی او خیال یې نه ساتو؟ مونږ که غواړو چې مونږ بهترین انسانان شو، ښایسته او غوره انسانان شو، دا به هم په قرآن باندې کیږي. عثمان ابن عفان وایي، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. بهترین په تاسو کې هغه دی چې قرآن زده کوي یا یې چاته ښیي، یا استاذ دی د قرآن یا شاګرد دی د قرآن. عائشه رضی الله عنها وایي، دا حدیث هم بخاری او مسلم کې دی او دا زموږ دپاره ډېر د خوشحالۍ حدیث هم دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، الذي یقرأ القرآن وهو ماهر به. هغه سړی چې قرآن لولي او په قرآن کې ماهره دی، ورزی والا، مع السفرة الكرام البرره، دا سړی به د قیامت په ورځ د هغه ملایکو سره چې هغه نیکانې او عزتمند ملایک دي. والذي یقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق. او هغه کس چې قرآن لولي خو نه ورزی والا، جبه انخلي یا الفاظ هم نشي ادا کولی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ده لپاره ډبل اجر دی، ده ته به الله رب العالمین ډبل اجر ورکوي. بعضی خلک زمونږ مسلمانان دا خبرې کوي، چېره مونږ ویلی نه شو، مونږ پوهیږو نه او مونږ له راځي نه، دا خبرې کمزوري دي. چاله چې نه ورځي هغه ته ډبل اجر میلاویږي. نو زما خپل وروڼو ته درخواست دی، مشران دي، کشران دي، زنانه دي، مسلمانان دي، قرآن راخلی. چاله نه ورځي یو یو لفظ وایي، اجر به رب العالمین درکوي تاسو له. د قرآن د وجې نه سکون رانازلیږي، راحت رانازلیږي. صحیح بخاری او مسلم کې حدیث دی، یو صحابي سوره کهف تلاوت کو، د الله د طرف نه پی سکون او راحت رانازلیدو. اوږد حدیث دی. سوره ترمذی کې حدیث دی، مشهور د عبدالله ابن عباس، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی، من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہو به حسنا. سوک چی دا اللہ دا دی کتاب یو لفظ وی، دتا با یونی کی ملاوی گی. سوک چی دیر لفظو نوی، دتا با پا هر لفظ باندی یونی کی، او دا یونی کی با بیا پا لسو باندی بدلی گی. یعنی پا یو یو لفظ باندی با اللہ تعالی لس لس نیکی در کئی،
دا سمره د فائدې د غره کزه یو صفحه ویم یو رکو ویم یو سپاره ویم په دې به زما سمره وخلګي راځي چې خپل سحر د قران نه شروع کو راځي چې خپل تعلق د قران سره جوړ کو مینه د قران سره جوړ کو عبد الله ابن عباس وی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه سړی چې دغه په دې زړه کې د قران سه یسه نه دا د سیدې کلبیت الخرب لکه خراب کور خراب کور دی په هغې کې څوک نه اوسیږي هغې ته به فتنې راځي ماران به راځي لړمانان به راځي چرسیان پوډریان به راځي غله به راځي دقه شان په کم زړه کې چې قرآن نه وي ده ته به مختلفې وسوسې شیطاني خبرې فتنې دا به راځي نو راځئ چې د قرآن سره مینه پیدا کړو د الله د دې کتاب سره مینه پیدا کړو که برکت غواړئ که رحمتونه غواړئ که اجر او ثواب غواړئ که د قیامت کامیابي غواړئ د خپل قرآن نه دوړې اخوا کوي موږ مسلمانان څه کوو قرآن د ناوې سره لیږو قرآن چرته په ختم کې راخلو هغه کارونه چې هغه په پیغمبر نه اړو ثابت نه دي صلی الله علیه وسلم په دین کې اړو شته نه زه د الله نه دعا کوم الله دې زموږ د قرآن کریم سره مینه پیدا کړي د قرآن کې عزت دی عمر ابن الخطاب وایي د دې قرآن په وجه الله ډېر خلک اوچت کړي دي ډېرو خلکو له مرتبې ورکړي دي د الله نه دعا کوم الله رب العالمین دې موږ د قرآن والا جوړ کړي الله دې د قرآن سره زموږ مینه پیدا کړي اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسلم.